السلام علیکم ورحمۃ اللہ. زیم شامیر خان د نیو جرسی امریکانا. او نن زمو ویڈیو د یو داس زی متعلق تا یو داس زی تا وسه تاسو بوزوم چې تاسو به تاسو حیران او پریشان شي. نه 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 پریشان کیږي ما ورته به خوشحال شي. او دا خاص کر د ماشومان لپاره داز ډیر زیات خپل پارک ته ډیر زیات دلچسپ دی. تاسو به تینو هم مزی واخلی او زه به تینو هم مزه اخلم. ستاسو ډیر ټایم نه اخلم او راځي چې ورشو او وګورو او مزې ته واخلو. خو پلیز دا یو پرومیس سره کوي چې خپل ماشومانو ته به خامخا دا ویډیو خوي ځکه چې ډیر زیات ښکلی پارک دی. او راځي ټایم نه اخلم. پلیز په ټولو کې دا یو خبره اوري چې تاسو زما دا ویډیو لایک شیر کوي او زما چینل سبسکرایب ضرور کوي. اوکے راځي ټیم هم ناخلم. یس گو تمر ګرو مونږ د خیره سره پارک ته رسیدو. اوس ګوره ورته او $16 د پارک ټیکټ ته او $14 ټیکټ مې ورکو. اوس په تاسو وچې دا سلې ونی ده د پارک لپاره $14 ورک وزلې ونی نیما صرف د دې ویډیو لپاره. او زما خپل هم ډیر زیات شوق و ما وایي چې زه هم انجوی کوم او راځي زه به نور خاموش شم زه به نور لرې شم. او پلیز ویډیو لایک اینڈ شیئر ضرور کړئ. او نور تاسو پیشا او ویډیو هم پیشا او مزې ته واخلئ پورا پورا. او خپل ماشومانو لپاره خامخا دا ویډیو سیف کړئ او ور شیئر کړئ ور توخئ سیفا. See you later.
And then I can do it for now.